السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم ټول روغ جوړ خوشحاله به په صحت په بالکل تندرست فیر غلی پارت دیر شم سره مطلب 30 سره مون پارت چکم دے ریاکشن زکل اٹ کی چې مون تاسو لر راوړو ډیر فلټرډ کنٹینټ مطلب چې مون تاسو لر ډیر زیات وګرزو خسته کنٹینټ چې دا سی یو ویډیو م تاسو باندې بدونه لګي د دې وجه نه الیکشن لټ کی کنه زغه به سهار م اپلوډ کوم هټول گند کچره وي زما چې خشي خو لک ټیټی خو چې برابر یو زما د ډیلیوري والا کال راغلو. الو اسلام بار ولاړې درلم. اوکے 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 زدا ډیلیوري والا پیسې ورکم ریاکشن شروع کو. ها او نیلای ما زو که خېټم دغه اوس تاسو ته پوښتنه کوي سم وړ غو پی دوا او شپې لیټ ټایم دی ټایم دی درې بجې. ها اوس کوم دی راځو ریاکشن پلا بل خبر زما دا کوله تاسو ته مې لږ پارت 30 کې چې کوم دغه سره پرایز دی نو هغه په ویډیو منځ کې چرته هم کې دی شي نو هغه زما خبره ته بیا وګونی سي. السلام علیکم مرګرو تر دې کې شپې له جوړي او زنه دوم رستړې کو اوس شپې له نو جوړ کړل له خوره جبې نه برابر دی نو دې یو شپې له جوړ کړل تر کې به کې بل کې دی یو غټه کسه جوړ کړل او دا مګه ده کنه پیسې سي شماري غلطي ورته هغه پرو د چورې دی د دې ټینو لږه به جوړې وي نه دا د نل کټ کې غټ خوري سره کې به نل کې سوري کې یو مشران مشران دي دا څه ورکه ها اوسو تک پته ده وې لس لس روپي سي پلس روپي منه منه پزر شو دې لګر شي د نل بزش په لمن غو دې اوس خپل شو وخت دی نو دا اوس که خو کې د خپل خولي سیخي وسه ګرم کړی باقي د پینځه سوري کړی دا اوس نل هغه ګوري میمز دی یو بل دا سيني چې بیا خبر به کې یو چار صدوال بانک ته تلو ال ته ود شوی وو بانک منیجر ورته ویل وی الک ټیک نه چار صدوال ورته وی یار تاسو په دیوال لیکلی دی چې یا سونه پر قرض ملتا ہے غبل ثونه یاد وی سړیا خسته ویو دے زبردست ویو دے یار تاغ دے یو تو نه خسته دي تراغله سړیا دی کی چې دنا دا مو قرضی اف ام جی هډ ا ساوند ٹھیک شو ځان خپکای دا خپه دی تا خپه نه دا خو سور کې دی سم وګوره سم هیرو دی چې ته خو اوس خپه یې اکشن کې اوس هم سترګې دې دغه کړي دي نو دا وګوره لږ غونته دا اوس خپه دی مړه سړی دې له پخپو منځ کې اولته ورکړي دا بس دونه ښایسته خپه شي چې د دې لکه یو بل ویډیو راغلی دا ویکینګ اپ پښتون مو مطلب چې زمونږ پښتني چې کله مین دی پاسه یا دی پاسه یا هغه ها ماما امي موري ا دې وګيما بابو روټه مې د کړلې مو پاسه کنه ولا دا ویډیو باندې زه تر وې مطلب دا چې او ته شو ها ها څه چلې اکثر دا سی کنه خوب کې چې پاتې ورځ ولا نو کرام لا کې ما تاسو کوم کوم کور صفه کوي او کوم بل څوک بیا دا ماشي روکې نه د خوړلې په خو دې خېګ نه بچي ورځ ټول ورځ چې پراته له پخ کوم
دا بس د خاپیرو نشه دا په ایمان واړه ونه سوار چې نشه دي سر کې زی راځي او خاغه چې نه خره چې سوخه لا وتر لا پشمیلی راځي او دا چرته دا کم دی کې راځي دا په کل پاړ کې او نو میسلې نو می به نو می درته نه شوی لې دا ولې بس از اوس مې علاقه دي بغو کې راته وې بل قیس ان کو اوري دا په دې مینه دی په مینه سوري تاسله می دا خبر کوله کنا چې دا چکم ویډیوز مانن راغستې زیاتره ویډیوز چکم دی دا د انستګرام نه می راغستې دا یونایټیډ سٹیټ اف پختون ګوره کنا نو مطلب ډیر زیاته خواري کړي نو کریډیټ ورکول د پاره دا تاسو په انستګرام فالو کولی شئ زی بالکل نه بجنه ما ډیسکریپشن کې دی لکه انستګرام لینک ورکول دي نو راستا ستا چکم دی کریډیټ ما درکړي نو خپم نشي ستانه ټولي ویډیو تقریبا زیاده ویډیو مانن راغستې د خو ډیره مزدار زکه مجبور شوی مخه او خامخه سره فالو کې زما د پاره Life is too short. Okay, and move on. Salam alaikum, roor me sakai. Alaikum salam, roor de sakai. Roor de kuni de morai jura, shapoy roor de kuna war kai sakai. Sariya da na. Da zi time ki gharma da sariya da ekim sade. Zila, roor me sakai. Alaka da kam mukhluk te yara. ڈبل کولر ہو پچاسے والا بنیان دے سر سکتی صرف بھر گئے ہو دی بنی اسرائیل ته پکې ګوره پا خو شیخ سے جار پچاسیا دی تو ګور دی ټیم کې موږ پیمبر یو چولې د سلو مګانی کوي جار شپیلیا یا وو کورونا پکې رالو لکه ماسک مې چولې باپ کې مافلر مو مراٹھی فلم ویلن دیم ترز بھی نہ پکڑ دے کوٹ رہا خستا کلر دے کڑے سڑی زچ مرشم خدا کا شے کپڑے بہو نہ کم ودا چکم بوٹھنی چوری پجون کی ویم نتی چوری تا سب ٹک ٹاک ران نکن خبر شیو دی الک واد دے تا زم کم حال لے لونڈانو یا اللہ ٹول دعا ہو کہ یا اللہ مونگ ٹول تخست تخست خزی و مالدار خزی یاد ساتے کنا چې خزه کوي چا ودونه نه دی کړی کنه ځان له دوا کوي چې خيسته او مالدار مالدار به دا فائدې چې کرم تاسو خزه بابي سه کور ته زین او ال تر راضی دی یو میاشت راشن بیره وړي غریب وګړه دګي کنه لکه دوا کوي چې الله مالدار او خيسته خزه نصیب کړي سره زمون امين يا رب العالمين برو سپیکینګ ان وولز اي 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 او يو اگر به اوره کې بزرا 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 خاصه بزرا و ما دې خرڅو مې به ورته پیسې ورکړم خو دې خو دې بوله بلار بزنه بلار بلار به بيزه د کورته بوزه پیسې ور ورکوم از دم میکو او اډو خان ته وای ما مې دا وا اډو خان ته وای ما مې دا وا و په خوانه بل علي دا و څه په دوه بده بل علي به خوانه وای دا به نندې باندې وای ته وای حضرت بل علي می ون ډے بیفور ایگزام ایگزام نا پیپر نا پہلا زما حالات کولو کم کتابونا هاو کولاو کم کتابونا نه نه میک کولاو ټیک ټاک شروع وکا خبا په نخ کارو واده دې کړه دې ولې ها کړه
ولزان بغم وارد ولر رولا ولي رولا تشيني رولا دا خير دي ولبا موشي وليم تشيميم هل سبا وشي او دا تبا چنگي دي وشي بيا غر بيا در تواي بابا ماتا سيني دي لیجنڈ دی خيار دی خو ز لک سنت طریقہ دا خو نشو پری خو دی خپم نشو رو رکھو پی ڈی آئی این جے یو آئی فی سپورٹر اوکے مالو کوم چنگا جنے مال گڑے ٹک ٹاک دا دا جمالو کمال گما کو گدی او دا گما دوان نن نا پاس گما مرگری جی او تا او تا تو نتا نا نو غلط وی جی بنا کوے ہا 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 اینا کو تو گرا ماشاءاللہ کمال جمال سے دبل پک سوکتا غا شات پک سوکتے دا دریغه پیژنم پکې او دا دوزوانان څه کوي او غلط وی دوګاره باندې کوي نه به جوړو ټیک د جیتا څنګه وای هغه شه او موږ هم څنګه ما او تا پات دا لا پات ځاګه کومته کړه دا لا پات کومه مړه دې سره لاندې سبټایټل هم لیکه غن جوړې موږ څه پوي کو وای دا نور بچي دا خو حساب کو ماشاءالله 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 یا وو When I ask my father for money, مطلب چې کله پلار نه پیسې غواړه مکنه زما پلار خو وي مونږ د 10 کوه ته مونږ هم نه کی ولنه خدای کو کی پسند ته دې نه کول ته دمه خو خلک دا کړي به جمعه به دې کړي قرآن می سار دې مړه کله هر شي خراب دې جو کی دې شي مونږ دې کړي نور غوا تاسو اندوان یې چې پټانه کې ښا ګناګار بشي او قرآن دې خړلې کدا ککې یو پټانه کې یو قشان یو څه دې مونږ لنګ دې پسار دل کوزان نه لنګ ماشما ماش له کولې دا د ماشمانو له چکم د ریکارډینګ کوي نو دا فلیش په ملي وړي زیات تیز دي نو دا سینې چې سترګولا بیا مسله جوړه کی ماشالله کولې کا کې دا ها نه پټي سترګا کله چې مردان جی نکه په پیښور یونیورسيټي کې اډمیشن وکي او په فرست ویکند کور ته لاړ شي مطلب چې چټي وي شي کنه ویکند نو بیا امي ډېر تو وایا کنه چې مالې د نوی ماډل کار واخلي کار شیخ تو گور کنه شیخ رونالڈو تی لگتا پتہ نہیں روس تو شیخ جی سو کر دے سو مائک بند پی ٹی آئی پکا سپورٹر بارك الله فيك الحمد لله يا اهلا وسهلا يا اهلا وسهلا او انت طيبين دا چرته بار ملکی ملا شي کی چرته ملا شي دا هنر خواږه ملا شي یا دا چې کوم مغای چولې د کنه دین زمانو غلط شو دا چې کومې کپړې وګدي چولې کنه دغه مونږ کته دوبه کې چولې کنه اوف فل سیټ سپیکیشن ته به جابر تو کیم وسته ته به کا پرتو غم نه صدا سره وانی سړی دا سه خستا هوا په کلیو کې سړی په سکونی دا ډېر خون کوي یار اته طيبين ته بخير په خير حالكم الحمدلله الحمدلله كله زين منجن کې داسې کسان اها السلام علیکم سم یا سر جی خیر و علیکم سلام خور سره واره سر جی زنه نو سنگ ته رگا خاو کنه د زیات تیز او چتی کور کی وای زلزلہ دی سنگ ته رگا تو با خدای پاک سر جی ته میسج کړه خاری و علیکم السلام ته خدا سی کچې تختر مبارکی رکا چې زلزلہ دی سنگ ته رگا ما خو خاطر کا تو سنگ تی رکا یرا دا سے خبر ہو کلی پوی وی سٹوڈنٹ زلزلہ سا اختار نے خدای بندہ دے خدای دے غاڑی چکم دی بس انسان تے مس کالی وی رگی چخبر گلوں نہ کلا شن لہذا تا تم ریکویسٹ دا گرے بل چا تو نیچے زلزلہ دے سنگ تی رکا زلزلہ ہو ما خاطر کا تو سنگ تی رکا تو با خدایا او کیچ کا چون ڈراپ میچ دا کیس تہ زینش ویلی وی میز دا کیچ کنا میز دا کیچ
Bin Khan. Dry fruit name. Amrut, amrut. No, this is a kharbuza. Kharbuza mineral water. Mineral water. Khataki, this is a khataki. You are khataki. You are khataki. You are khataki. خبر شما په ما پوری خلک اوس میمز جوړی ها کړه چار میمز خو پیژنې کنه او یعنی مطلب دا ویډیو زتا اوس ته خیمه یا تب وږي ټومبم څنګه لیکيږي اپ دغه چینل باندې لیکي الکه وږي خاندل ولې ټول اول مخ کې هوتنګ سو مچ چې چا زما په باره کې دا میمز وکړي مهرباني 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 دا ومه جی جی زمنګ رورې رورا چی په کامیاب خلکو باندې میمز جوړیږي به پاگل واغل وګه ریوایند کوم کامیاب نه چې څوک غلط کارونه کوي په کامیاب خلکو باندې میمز جوړیږي دا کامیاب خلک په دې میم جوړیږي انا خدای په دا وګوره څومره غټ غټ بوکس ګورم دا وګوره تا دې غټ غټ بګور انګلیش ګرامر اینڈ کمپوزیشن دا به موږ 9-10 کې وي دې دې د چوټۍ اغه لیټر ولیکي په انګلیش باندې او ماته دې را سند کی وستا چې کمیټي ګرانې ویلې دا کومه پوخه ویلې دا استریت مې گزاري کړې دي کم دے درے درے سلو سلو ذرا پانی بکس دے یارا یہ خداک دے ٹریزر آف نالج صحیح دا دمر غڑ بکے دا گور دمر غڑ غڑ بکس دے گورا مئی نو تو بیا سپیکر یار تو لی خلصے نوست دا دی خلکو پیجون نا چلی گی گورا دب دب زما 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 لخپل دب دب دے اوف خیر ایز ا سیلیبریٹی خیر ایز ا سیلیبریٹی ما تاسو کول شي ز پتا سټرایک نو ما مطلب بیٹک نشتا او د قجوار دی او جوار د زنه زمیا اوس دینګا ګټینګا جوار د دې راځه کزی دا دې فخ یو فاکه نه دی دا ما نور څه وس نه رسید بیا خو شاته کو ير د می مران ډیر غټ دماغ لري بوسی دماغ لري دا د جک سپیرو میم دی ګورم نو بدی کی خو وس مات دا کار پاتې دی خربو کنه خربو کی دی مو چې دې موږ ته لوفي او شیر کوي ولا دا ویډیو غاني خه خبر ده الله دې خوشاله ساته آباد ساته هغه وجه دار چې داخله غریبان دي څه داخله غریبان دي زه چې تیر ټیکم کلا یا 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 زمو په مزغو کې خو بوس نه دی پراته چلو بھائی دیکھو اب میں کیا کرتا ہوں ازان خپل ٹیلنٹ خو بدی کے خلقو کی نشتا ٹھیک ہے دامو سے ٹیلنٹ ہے میمز جوڑن لگا بل جن ویڈیوز راست لگا لگا ول کرا کیا میں کیا بولا تو نے ازان خپل ٹیلنٹ خو بدی کے خلقو کی نشتا دامو سے ٹیلنٹ ہے میمز جوڑن لگا یہ تب وہ جی ٹومبم کڑی وڑی ہوئی سڑے ہاں تنہ کا لے کی گی کوکا کولا کی کوک کی پیپسی کی تاس واٹ ایور چ سومس کی پدی گلاس کی دولس چینی چمچی دولس چینی چمچی دولس چینی چمچی زمو په مزغو کې خوبوس نه دی پراته بالکل پراته دی مزغه دی ولم د دې غاړي ګول شلوم ما مزغه دی ولګم تا ته به کله محسوسی کی چې زه کامیاب یم چې په کار کې دنه خوله لاړه شي کنه په کار کې دنه وی خوله لاړه شي دات مینز دیس از سکسس فور می بالکل ټیک دی خو نه خپکیګو خپکیګو نظر دی وچا بیماران سر بیخی نی کی تا چی هر سمرا زان دیر ٹرائی ٹو بی پرو کے کنا زان پرو کے دین نشی پاٹی دے او گورا جیکس پور اولٹا پولٹا را وارو لے او اس میں خبر دا کولا چی دل دا پر راغلی ویڈیو سر لائک کی او سسکرائب ام نوی کر نو سسکرائب کی دکا چی کلا زمونگ 100 کے سسکرائبر پوری شی دا خبر وارا چی کلا زمونگ 100 کے سسکرائبر پوری شی نو بیا پا دا سپین وهم اغا سپین کی با 10 کسان رو چی تو دا سسکرائبر نا چا سسکرائب کری اغا 10 کسان با زپی خورتا انوائیڈ کوما
پیښور کې دلته کم یو هوټل کم ځای خخصته خوراک به کوو خخصته گپ شپ لګو نه هغه به زما سیړنی خو آفټر 100 کې 1,00,000 سبسکرایبر نه بعد خو چې سبسکرایب کړی سبسکرایب نه کړی هغه پکې ناراضي نوراځو نیکسٹ مین پلا قدرمنو خاندانی ډیبرنګ ایم د قرار ټی وی سره او په انی پروگرام کې را سره ملما نواب خان دستجی بری پروگرام هر کله وي راشه دا ته بر نه ولا دا لرګي و چې ونه زب نه ست نواب څنګه خنه ما نن سبا کوم کوم زینو کې کارونه کې نن سبا چاکلیټ ټیک شو ټیک شو قدرمنو سوراتو کې ما په سوشل میډیا باندې کتلیو چې نواب خان ځان پانسی کو ورکول پانسی ته پکې دغه خسان پانسی کا نواب خودکشی دی کوله پرشتیا کنه دا اس افوا وا نه بالکل صحیح خبره سلام بسر ولاړ زما کم جنې خو خو دا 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 راغه په وجه پلار ما ته خبرو کی کنزلی و کی بخور یې ما نن دلته کې وای قسم په وجه کې ما دلته کې بلک پته د مور غې ما ایتا سو ما ته کنزلی کوې کوم به کنزلی راځه ما لا شیلان کا راځه په دالې لاړان کړه شا او سپر نه نو بس څنګه دا چاکلیټ د نن شوم به بس هل دا ویل نه دی ما دې ګډ لدا دا سر مندل ته غوړی دا غوړ سر مند دا ځې پر سیدل ټول ما بالکل بالکل ځان ختم کړ یو سړی چې په دې سر باندې ولګي نو سویم چې هغه ژوندې پاتې شي دا ډراما دا دا ډراما به دې بند کړي بالکل صحیح خبره قدر منو جی جی وای از چې کلم داسې خلک وینم دا زه خپل زړه ته راجوختومه چې دومره په خپکیږي نو کوله ولې نه ورکه دوی د لالچ نډیر لري نواب د پروګرام مقصد خدا او چې دې زه اپریشیټ کوم منګ اپریشیټ کو د اکټینګ ترازو خو وخت سو کول شاهرخ خان زما ډیر زیات خو شاهرخ خان او سړی لاک خو بکې کنه زمون کتون کو ته چې غوي مینه چې هر نواب خان څنګه اکټر دی ها چلو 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 اپنو نے لوٹا اپنو نے لوٹا ہیرو میں کہا دم تھا اپنو لوٹا غیر میں کہا دم تھا اپنو لوٹا ہیرو میں کہا دم تھا مل درو ہے کنه په خبر ته زم گاڑی را نه دی دادا کلائمیٹ سبھی باقی پختنو کې د سو خو پختنو دا کارانو پختنو کې جانگیر زماړي خو خو وستنګ شاه مشورے نے پہلے ہیڈ فون اچھو امید لرم تاسو په پټ 30 خوشی نو دلته پر راغلی خامخا سبسکرایب درو کې تک تاسو ته مامنس کیو ویل کدا سونه می سیو نو غلط کار کی ویڈیو ریوائنڈ کی او سبسکرائب اچ کم 100 کے نبا چ کم یو زمون سرپرائز دی نو غم درتا وڑ کی شان دی زمون مطلب زڑ می غواڑی اس زو م چ بس سلام الہ و رحم الہ شو زما چ کم مینا والی رونه دی کنا نو امید لرم دا سو پارٹ 30 خوشی دی کی سمر میمزو او سمر کسانو اغه چ کم انسٹاگرام لکتے غله ما کریڈٹ ور کڑے خامخا غد سر غله مینا ور کی او بل خبر دا چې بیا به مداوی یو بل پات سره 31 سره یو درشم سره خپل ځان ډیر خیال ساتي ډیر خیال ساتي الله پاک